وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. یو روڑ دا شری مسئلے متعلق سوال کرے دے دے وی چی یو کس گیر وڑا کڑی وی نخکار خبر دا چاگا وڑ لاندی سرمنی تا ہم رسی. سوال دے دا کئی چی او دس ور سر کولی شی او کنا. تا دے مسئلے شری جواب دا دے چکا چا پا بدن باندے تیل لگولی وی او بیا دا حقین رستو او دسو کینو او دس شرعان درسته و صحیده. البته کدغ کسو پا بدن بانده دا سی یو سیز لگوله وی چی دا حقین یو پتو که جور شی اولان دی سرمنی تا او بند پریگ دی. مثلا باز کسان درنگونو کار کئی نو کم چی حقوی پینٹ یا رنگ لگئی دا کمرو یا دا دروازو نو آغا کل کل پده لاسونو باندی او ورزی او دا حقین یو پتو که جور شی لاندی سرمنی تا او بنا پریگی. یادکا دا زنانو ناخون پالش چه حقوی پا نکانو باندی او لگئی نو دا حقی سر یو پتو که پیدا شی چه لاندی او بنا پریگی. کدغ شان یو سیز پا بدن باندی او لگئی دو چه لاندی سرمنی تا او بنا پریخو دی دا پیڑوالی دا وجینا تا زیادوالی دا وجینا نو پا حقی سر او دس نکیگی. البته که تش تیلی لگولی وی پا بدن بانده پا گیره بانده و آغی سر او دست کول دا شران جائز دی. وعلیکم السلام و رحمت اللہ و برکاتو. یو رو دا شری مسئلے متعلق سوال کرده ده دیوی چی یو کس سر یو لاک روپی دی دا حقی سمر زکاتو باسی. بل سوال داده چی دا دا میاش تی پی حساب بیو که دا کال یعنی میاش پا میاش بیو باسی که پا کال کی بیو باسی. دا دی مسئلے شری جواب داده چه زکات پا کال کی یو زلوی ستلوی چه پا کم تاریخ بانده دوی زکاتو باسی اغا تاریخ با دوی زان سر لیکلی وی چه کل کال پورشی او دای صاحب نصاب وی ده سر دو پندوسنی می تولی سپین زریا دا آغی قیمتو دا دا ده سر وی او قرضدار هم نوی چه کل اغا تاریخ پیرا او رسی چه ده زان سر لیکلی ده زکات دوستو نو دای با پا اغی تاریخ بانده بیا زکاتو باسی. نو زکات پا کال کی ویستل وی هر امیاش ویستل نوی. دویم دا چی دا یو لک روپو زکات هغه دو نیم زر روپی کی گی دو نیم زر روپی دا با دا غی زکاتو باسی. وعلیکم السلام و رحمت اللہ و برکاتو. یو رو دا شری مسئلے متعلق سوال کرده ده دای وی مون پا ملیشیا کی وسیبو او دا هندوانو او دا عیسایانو پا کورونو کی کار کوو. سوال دا ادا کئی چی ال تکلا حقوی مونگ لا خوراک خاک را کئی او یارا تا چای پخی کی دا مو خوڑی شو او کنا. دا دے مسئلے شری جواب فتاوہ دینیے ہم لیکل دے پسلورم جل کی. خلاصہ دا جواب دادا چی دا دغی خلکو آغا اشیا چی غوخ نئی باقی نور سیزو نوی آغا تاسو خوڑی شو استعمال اولی شو. البته د هندوانو د ذبیحی نه اجتناب کوی که هغوی په خپل لاس باندې یو سیز ذبحه کړی وي نو د هغې د خوړلو نه اجتناب کوی. باقی د کور نور سبزیجات د هغې وي چای وي اوبه وي وغیره هغه استعمالولی شي. البته که دا کور د عیسایانو وي یا د یهودیانو وي د هغې په باره کې زموږ د شریعت کتابونه لیکي چې کوم یهودی او کوم عیسایی په آسماني کتابونو باندې ایمان وي او د عیسایانو په حضرت عیسی علیه السلام او د یهودیانو په حضرت موسی علیه السلام ایمان وي او دوی ذبحه هم د الله په نوم باندې کوي د بل چا نه نو د داسې یهودي او د داسې عیسایي چې په آسماني کتابونو ایمان دی او په خپلو پیغمبرانو ایمان دی او ذبحه د الله په نوم کوي نو د دوی ذبیحه په لاس حلال شوی څاروی او د هغې غوښه هم حلاله ده تاسو یې خوړی شئ. البته ابن الحمام لیکلی دی په فتح القدیر کې چې سخت مجبوری نه وي نو د هغوی د لاسه ذبحه شوی څیز او د هغې غوښه مه خورئ ځکه دا معلومه نه ده چې هغوی د الله په نوم ذبحه کوي او که نه. خو که چاته دا علم وي نو بیا د هغې د لاس ذبیحه هم خوړی شي ځکه د اهل کتابو چې صحیح عقیده وي د هغې د لاس ذبیحه مسلمان خوړی شي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. یو ورور د شری مسئلې متعلق سوال کړی دی دی وایي چې یو کس منت او نظر منلی و چې دا کار وشي نو دومره پیسې به یو مسجد ته ورکوم په مسجد باندې به یې لګوم. بیا هغه کار شوی دی
سوال اوس دای دا کوي چې هغه پیسې زه په هغې متعاین مسجد باندې ولګوم او که نه دغه پیسې زه غریبانانو ته یا مجاهدینو ته ورکولی شم. د دې مسلې شرعي جواب فتاوا قاسمیه هم لیکلی دی په اوولسم جلد کې او احسن الفتاوا هم په پنځم جلد کې صفحه 378 او فتاوا محمودیه هم په څوارلسم جلد کې او صفحه 318 او 19 کې. خلاصه د جواب دا ده چې په دغې مسجد کې ولګولې نو هم نظر پوره شو او که د دغې مسجد نه علاوه چېرته فقراو مساکینو ته یا مجاهدینو ته دغه پیسې ورکي نو هم د ده نظر پوره شو. نو په دواړو صورتونو کې نظر پوره کیږي، که په مسجد کې ولګوي او که فقراو مساکینو ته یا مجاهدینو ته ورکي نظر به یې پوره شي. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو ورور د شرعي مسلې متعلق سوال کړی دی. دی وایي چې په سجده کې د تسبیحاتو نه پس یو کس که دعا غواړي نو دعا غوښتی شي او که نه، او په عربۍ کې به یې غواړي او که په خپله مادري زبان کې هم غوښتی شي. د دې مسلې شرعي جواب امداد الفتاوا هم لیکلی دی په لومبني جلد کې صفحه 1440 کې. خلاصه د جواب دا چې په نوافلو کې د سجدې نه پس په عربۍ زبان کې په عربۍ ژبه باندې دعا غوښتی شي دا جایز دی، لیکن په خپل مادری زبان کې به د دعا نه غواړي او دغه دعا به هم د رحمت او د الله د مغفرت سوال وي. دغه شان دعاګانې غوښتل په نوافلو کې په سجده کې دا جایز وي. حضرت عائشه ام المؤمنین رضی الله عنها فرمایي، صحیح مسلم هم دا حدیث نقل کړی دی کتاب الصلات کې، حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو شپه په بستر باندې رانه ورک شو. ما د هغې تلاش شروع کړو چونکې کمره کې تیاره وه، نو لاس مې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په قدمونو باندې ولګېدو چې الله ته په سجده و، او دواړه قدمونه یې ودرولي وو او په سجده کې دغه دعا سید الکائنات غوښته، اللهم اعوذ برضاک من سخطک وبمعافاتک من عقوبتک واعوذ بک منک لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. نو خلاصه د جواب دا شوه چې په نوافلو کې د سجدې د تسبیحاتو نه پس که یو کس په عربۍ زبان کې د مغفرت او د رحمت دعاګانې غواړي نو غوښتی شي. اجازت شرعا شته ده خو عادت دې نه جوړی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو ورور د شرعي مسلې متعلق سوال کړی دی. دی وایي چې د نیټې کاروبار او په نیټه باندې یو څیز اخیستل چې په نغده باندې په یو لک وي او په نیټه باندې په یو نیم لک یا په دوه لکه وي، دی وایي دا جایز دی او که نه. د دې مسلې شرعي جواب دا دی چې یو څیز په نغده باندې په ارزانه باندې وي او په قسطونو باندې یا په نیټه باندې په ګران باندې خرڅیږي، شرعاً دغه شان معامله به عدا جایز ده. مثلا که هغه ورته ووایي چې په نغده باندې په یو لک درکوم او که په قسطونو باندې اخلي نو بیا په یو نیم لک یا دوه لکه روپۍ باندې، نو دغه معامله شرعاً جایز ده خو په مجلس کې به تعین د احدهما کوي. مثلا دا خبره به دوی سره معلوموي چې دا اوس په نغده شو او که دا په نیټه باندې شو، چې کله تعین پکې وشي په نغده باندې یا په قسطونو په نیټه باندې نو بیا دا جایز وي، شرعاً هیڅ قباحت پکې نشته دی.